السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه امید چې خبرې ملګرو څنګه چې تاسو لپاره تمنل لپاره پته لګی چې یاره صدا خان چې کوم دی گرفتار شوی دی د کاشف د وجه یا د زیشان د وجه څنګه چې تاسو لپاره د نن غالبا چې یاره 10-15 ورځې کیږي چې غوغا جوړه ده چې کاشف دومره پیسې وغلی او زیشان له دومره پیسې وغلی مختلف قسمه یو ټرین روان دی په سوشل میډیا باندې بیا صدا خان په یو زنانه پسې لاړو چیاره د هغې نه ویډیو کړل چې یاره ما له په ولا کړو کې 15,000 روپۍ چې کوم دی راغلی دی او باقي سګ ما چې څنګه بابل ویډیو کړل چې 6,00,000 او 15,000 روپۍ چې کوم دی هغه د هغوی د خولي خبره چې یاره د کاشي پوخري دی اوس د هغې نه الله خبر دی بهرحال اوس بیا مطلب د 1,000 روپو نوټ چې کوم دی شلولی دی نو په دغه وجه باندې دا پټو پتاسو ویني چې یاره په حوالات کې دی او کسانو په دغه چې کوم دی راپورټ او دا کړی چې یاره د پاکستان د کرنسی بې عزتی کړې ده او د افغانۍ دی او راغلی دی په پاکستان کې مشته دی او مختلف قسمه خبرې په منځ کې راغلې نو څنګه چې تاسو له پته دا ټول یو ډرامه ده ټول یو ډرامه روانه ده څنګه چې د پښتو ډرامه ریلیز کېږي دا چې یو یو اپیسوډ چې کوم دی راځي سپا خبرې به کوو په داسې خلکو باندې هېڅ یقین مه کوئ هېڅ اعتبار مه کوئ څنګه چې تاسو له بل هم خبره ده چې یاره کله سپینې وي نو بس بیا به د حوالات نه شاته نو ډېر ملګرو ما ته هغه ویډیو مرا سینډ کړی چې کله هغه په قرآن پنجید باندې لاسې غوډو چې یاره دوی دا غلا کړی دی او دوی دا چل کړی دی او دوی داسې کړی دی اوس که زه وایم چې یاره کاشف غلا کړی دی نو ما په خپله لیدلی نه دی نه ما سر چا داسې ثبوت را کړی دی خو بهرحال د ویډیوګانو په طور باندې کېدای شي یو ډرامه کېدای شي خو څنګه چې ما ستاسو سره بلې ویډیو شیر کړی وه چې یاره کاشف د عزیشان چې کوم دی هغه لګیا دی کاشف پسې لول څنګه ویډیوګانې کولې بیا وایي چې یاره کاشف د غریبانو مدد کړی نو هغې خو ډېرو ملګرو چې یاره بس دلې خوله خوږه کړې یعنې پلګې ډېرې پیسې ولور کړې او هغه ویډیو مهم د سره شیر کړی وه چې صدر اکبر خان باندې کمیډیز شوې دا ټول یو مسلسل ډېر غټ پروجیکټ روان دی یو ډېره غټه ډرامه دی جی او ان شاء الله د دې نتیجه به راځي چې یاره په دې کې اوس هیرو چې کوم دی زما خیال کاشف او عزیشان دي او دا نور پکې د ویلن پاټ ادا کوي صدر اکبر خان او دا صدا خان چې کوم دی دا پیر حلدا چې کوم دی د ویلن په پاټ کې دي دوی لګیا د ویلن پاټ ادا کوي دا نور چې کوم دی هیروګان دي دا ډرامه روانه دی غټ پروجیکټ ما چې څنګه وي نو دوی به کله سوې کېدې شي بل یو کس را پاسي او هغه په یو زنانه یا وغیره هغې پسې لاړ شي چې یاره زمانه دومره پیسې وخلي د زمانه ویډیو کړي او دا مختلف قسمه ټرین به روانې داسې سم نشته او بهرحال دلته خو داسې نه پکر صدا خان چې په کوم وجه گرفتار شوی دی نو وجه دا ده چې یاره دغه لوټ سري کړی په دې باندې ډېر ملګري چې کوم دی خپه شي دي چې یاره زموږ د پاکستان کرنسی او زموږ مطلب په دې باندې د قید اعظم محمد علي جناح چې کوم دی پټو دی هغه د دې ملک لپاره څومره خواریانې کړي دي او د هغې باوجود چې کوم دی ته نوټ په خوله کې نیسي او داسې په بې حرمتۍ سره په بې عزتۍ سره چې کوم دی سیرې دغه وجه نه چې کوم دی ډېرو ملګرو په هغه باندې چې کوم دی خپه شوی دی نو په دې وجه باندې چې کوم دی هغه باندې راپور کړی او دا پټو چې کوم تاسو وکتو نو دا په حوالات کې دی ان شاء الله رازاد بشي مخکې به د دوی د ډرامه بیا ګورو چې یاره اپیسوډ سویم راځي او د ویلن بیا څه کار دی ان شاء الله نوې کارنامې ته صبر کوي نو وجه دا وه چې گرفتار شوی په دغه وجه دی چې یاره دغه نوټیس لیکړی او ډېرو ملګري په دغه خپه شوي چې یاره ته په قرآن مجید باندې چې کوم دی لاسې خو دی